د شال ټلویزیون قدرمن اوریدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. متحده عربي اماراتو 120 افغان بندیان خوشي کړي دي. متحده عربي اماراتو کې د طالبانو سفارت ویلي چې دغه افغانان د دې هیواد په بیلابیلو زندانونو کې بندیانو چې د اماراتو د عید الوطني 53مې کلیزې په مناسبت د اماراتو د مشرتابه د بخښنې فرمان له مخې آزاد شوي دي. په خبرپاڼه کې راغلي چې یاد بندیان د بهرنیو چارو وزارت او د یاد سفارت په مشترکو هڅو راخلاص شوي دي. د یادونې ده چې د طالبانو حکومت په هڅو د پاکستان، ایران، متحده عربي اماراتو او ځینو نورو هیوادونو له بندخونو په زرګونو افغانان آزاد او بیرته خپل هیواد ته راستانه شوي دي. د هیواد صنعتکارانو ته 150,000 جریبه ځمکه ځانګړې شوي. د طالبانو د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر ویلي چې په هیواد کې شاوخوا 150,000 جریبه ځمکه صنعتکارانو ته ځانګړې شوې ده. هغه زیاته کړې ده چې 1200 شرکتونو په صنعتي پارکونو کې د ځمکو غوښتنه کړې وه. د نوموړي په وینا دوی له افغانستان څخه د پانګې د وتلو او پیسو د قاچاق مخه نیولې او د پانګوالو د جلب لپاره یې ډیر ګامونه پورته کړي دي. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر 2023 کال د صنعتي پارکونو د قانون تصویب د افغانستان صنعت په برخه کې د مثبت بدلون لپاره یو اغیزناک ګام ګڼي. د اوبو او انرژي وزارت ویان مطیع الله عبید وایي د کابل په ارغندې کې د برېښنا د 500 کیلو ویلټ سټیشن چارې تر 80 سلنې بشپړې شوي دي. د نوموړي په وینا دغه سب سټیشن او دغه راز د بوتخاک، ترخیل او چمتري د پروژو په بشپړېدو سره به له ترکمنستان کابل ته 1000 میگاواټ برېښنا راولېږدول شي. تر دې وړاندې د اوبو او انرژي وزارت له خواجه الوان دښتې د کابل تر ارغندې پورې د یادې پروژې ټولیز لګښت 103 میلیونه ډالر یاد کړی و او زیاته کړې وه چې د دغې پروژې چارې به په 2 کلونو کې بشپړې شي او له ترکمنستان به د 1000 میگاواټ برېښنا په پیرلو سره د کابل او څیرمه 14 ولایتونو د برېښنا د پرچاوۍ ستونزه حل شي. د کرنې وزارت ویلي چې په هیواد کې د چرګانو د تولید په برخه کې 1 میلیارډ ډالر پانګونه شوې ده. د یاد وزارت ویان ویلي چې دا مهال په هیواد کې 15,000 د چرګانو فارمونه فعال دي او په دې برخه کې پانګونه ورځ تر بلې زیاتیږي. په همدې حال کې د کرنې او مالدارۍ خونه وایي که څه هم په دې برخه کې د پانګونې بهیر د پراخېدو په حال کې دی، خو افغانستان لا هم د چرګانو په تولید کې پر ځان بسیا نه دی. د کرنې خونې مرستیال وایي د چرګانو سکتور توانېدلی چې د چرګانو د غوښې واردات پای ته ورسوي او دا مهال موږ د چرګانو د غوښې په تولید کې پر ځان بسیا یو، خو د هګیو په تولید کې تر اوسه په ځان بسیا شوي نه یو. له بلې خوا د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې د چرګانو د تولید په برخه کې د پانګونې ظرفیت شته او د هیواد د خودکفا کېدو لپاره باید پانګونه زیاته شي. زابل کې راستنیدونکو کډوالو ته ځانګړی ښارګوټی جوړیږي. زابل کې په جبري توګه راستنیدونکو کورنیو لپاره د 2000 جریبه ځمکې په درلودلو سره د شیخ متی ښارګوټی پرانیستل شو. د باختر خبري اجانس د راپور له مخې راستنیدونکو کډوالو ته د ځمکو د ویش لړۍ پیل شوي چې 15,000 جبري راستنو شوو کورنیو ته به پکې سرپناه برابره شي. د کابل غور لویه لاره په باګک کوتل کې د واورې د اورښت له امله تړل شوې ده. باګک کوتل د بامیان او غور ولایتونو په پوله موقعیت لري. د سرچینې د معلوماتو له مخې دغه کوتل له تېرې شپې راهیسې د موټرو د تګ راتګ پر مخ تړل شوی دی. د ټولګټو وزارت د خبرپاڼې له مخې د سالنګ لویه لاره هم نن د واورې اورښت، طوفان او د لید ساحې د نشتون له کبله په موقت ډول د هر ډول تګ راتګ په مخ تړل شوې ده. پاکستان د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د غیر دایمي غړي په توګه خپل 2 کلن ماموریت پیل کړ. د معلوماتو له مخې د امنیت شورا 15 غړي لري چې 15 دایمي او 10 نورې غیر دایمي دي. پاکستان، ډنمارک، یونان، پاناما او سومالیا هیوادونه دي چې په دې وروستیو کې د دې شورا غیر دایمي غړیتوب ترلاسه کړی دی. بل خوا په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي عاصم افتخار احمد د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان مسلې ته اشاره کړې او ویلي دي چې افغانستان د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د دایمي جنډا یوه مهمه موضوع ده. سوریې له ایران غوښتي چې په خپله پالیسۍ کې بدلون راولي. د سوریې انتقالي حکومت د بهرنیو چارو وزیر اسد حسن الشیباني الجزیرې تلویزیون سره په یوه مرکه کې ویلي چې په سوریه کې د ایران حضور او نفوذ د دې هیواد د خلکو لپاره پارونکي او یوازې د بشار الاسد د حکومت د بقا لپاره و. هغه ټینګار کړی چې تهران باید په خپله پالیسۍ کې اساسي بدلون راولي تر څو د دواړو هیوادونو اړیکې بیا ټینګې شي او د سوریې په کورنیو چارو کې د لاسوهنې ډډه وکړي. د سوریې د موقت حکومت د بهرنیو چارو وزیر تېره اونۍ هم ایران ته ویلي و چې په سوریه کې د ګډوډۍ د تخمونو له کرلو څخه ډډه وکړي.
د آلمان او فرانسې بهرنیو چارو وزیران په یو رسمي سفر سوریې ته تللي دي. د آلمان بهرنیو چارو وزارت په یو خبرپاڼه کې ویلي چې دغه سفر موخه له سوریې سره مرسته کول دي تر څو دغه هیواد یو ځل بیا د یو فعال هیواد په توګه په خپل قلمرو بشپړ کنټرول ولري. د آلمان بهرنیو چارو وزارت په وینا د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر ژان نویل لیبارو او انلینا بیربوک به د اروپایي اتحادیې په استازیتوب د سوریې د موقت حکومت د مشر احمد الشرع سره وویني. د اسرایلو د پوځ ویان په یو بیان کې ویلي چې د رواني فشارونو له وجې په زرګونو اسرایلي پوځیانو غزه کې له جګړې ډډه کړې ده. د نوموړي په وینا د سرتیرو په منځ کې د ځان وژنې شمیر هم د اندېښنې وړ ډیر شوی دی. د اسرایلو د پوځي چارواکو په وینا په 2023 کال کې 21 اسرایلي سرتیرو او په 2023 کال کې 19 اسرایلي سرتیرو ځان وژنه کړې ده. د راپورونو له مخې همداراز په تیرو 2 کلونو کې د فلسطینیانو پر وړاندې عملیاتو کې 800 اسرایلي ځواکونه وژل شوي دي. زيلنسکي په اوکراین کې د اروپایي ځواکونو د ځای پر ځای کېدو ملاتړ اعلان کړ. د اوکراین ولسمشر له ځایي رسنیو سره په مرکه کې ویلي هیواد د فرانسې د هغه وړاندیز ملاتړ کوي چې په اوکراین کې اروپایي ځواکونه ځای پر ځای شي. د نوموړي په وینا خو د دې کار لپاره یوازې فرانسه کافي نه ده او اوکراین نه غواړي چې دغه وړاندیز د یو یا دوه هیوادونو لخوا عملي شي. هغه زیاته کړې چې دغه وړاندیز په ناټو کې د اوکراین د شاملېدو په لور یو ګام دی. په اوکراین کې د اروپایي ځواکونو ځای پر ځای کول په دې معنی نه دي چې اوکراین په راتلونکي کې په ناټو کې ګډون نشي کولی. د سویلي پښتونخوا په ژوب ولسوالۍ کې د مسرت عزیز په نوم د ښځو او بشري حقونو یوه فعاله د خپل ورور له لورې وژل شوې ده. د ژوب پولیسو د پیښې د تایید ترڅنګ ویلي چې د بشري حقونو دغه فعاله یې ورور ځکه وژلي چې په سیمه کې سیاسي او مدني فعالیتونه ترسره کول. پولیس زیاتوي چې تورن کس خپله خور تر 4 مرمیو ویشتلو وروسته له سیمې تښتېدلی او دوی یې په اړه پلټنې پیل کړي دي. ځایي خبریالان وایي مسرت عزیز د جوب له مندوخیلو قبیلې څخه وه او په سیمه کې د ښځو او بشري حقونو په برخه کې فعالیتونه کول او په دې برخه کې یو شمیر سیمینارونو کې هم برخه اخیسته. د شال ټلویزیون قدرمن اوریدونکو دا د دې مهال لنډ خبرونه. تر بیا ښې چارې.